গ্রাম লিদুংকু, আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহু। পো থির দরস কি মুঙ্গা পো মাইক্রোসফট এক্সেল কি তকরিবান পো প্রিন্ট বান্দে পো তফসিল সারা খবরে কড়েবে। কচির তাস সারা কম সওয়ালি ইয়া কমজি কি মুশকিল লরে কওলে শে হাম দি ভিডিও লান্দে পো ইউটিউব কে খপল সওয়াল মা সারা শরীক দে নরুস সবলা মওজু চি দা মুং সারা গা পো নুম দ শিয়ার ইয়া দিগি। শিয়ার ইয়া নে এক শরীক অল زه یو فایل خلاصوم راځم او پن تاغه پرون چې ما کوم فایل جوړ کړو په نوم د سټوډنټ رجستریشن فارم دا خلاصوم د کلک معلومات تیار شته ځکه مې دا خلاص کړ. اوس که چیرې ته وغواړې دغه فایل شریکې خلکو سره البته د انټرنټ د طریق نه صحیح ده، یو خدای چې ما سره کمپیوټر کې پروت دی فلش کې او چاته کاپي کوي ورکوي شیر ډرایو کې نیټورک د طریق نه خیر اوسي دا طریقه نه. یو دا چې ته غواړې دا خلکو سره شیر وت پیپل که هغه په ایمیل باندې اوسي او که په عادي شکل د لینک په شکل باندې اوسي، خو دې ټولو ته اول ضروري خبره داده چې ستا فایل باید سیو اوسي په کمپیوټر کې. بله خبره داده چې ستا کمپیوټر کې باید انټرنیټ اوسي. اوس وګوره زما کمپیوټر کې انشاءالله انټرنیټ شته دی، کولی شي دغه وای فای سره کنټ کېږم چې لږ زیات سیګنال یې تیز قوي دی دی سره وصل شم، نو انټرنیټ هم زما کمپیوټر کې موجود دی. او بله خبره داده چې کنیکټ شوم هغه دی دلته وصل شوم. نو اوس که چیرې غواړې دا ته کلاوډ کې سیف کې، که غواړې دغه فایل دی نه د ایکسل فلایت فایل دی کلاوډ کې سیف کې فضا کې سیف کې دی دپاره چې سبا د کمپیوټر تا سره نه وي، یو ځای کې د بل چا کمپیوټر دی. مثلا زه لاړم پاکستان ته دغه فایل ما ته ضرورت شو دی کې بعضې معلومات شته، هلته خو زما کمپیوټر نه شته، خو دا فایل ما په انټرنیټ کې په کلاوډ کې فضا کې سیف کړی دی. زه کولی شم خپل ایمیل ته خلاص کړم، دا فایل وګورم، پرنټ یې کړم، معلومات چا سره شریک کړم. صحیح شو، نو څه چل به وکړي په دې باندې به کلیک وکړي چې په دې باندې هم کلیک وکړو. ګوره چې کله ته هغه انتخابې اټومیټیکلي دا آپشن ما ته راځي، ما ته وایي ته خو دا کلاوډ کې هغه وخت کې سیف کولی شي چې کلاوډ کې ته اکاونټ ولرې. خو مونږ فقط د کلاوډ له لحاظه په یو شي کې اکاونټ لرو په نوم د ون ډرایو. ون ډرایو دا د مایکروسافټ کمپنۍ تولید دی یا پروډکټ دی. دا څه شی دی؟ دې کې ته کولی شي تقریبا تر 15 جی بی دی که داغه نه زیات معلومات په انټرنیټ کې سیف کولی شي. اوس دا فایل دی، دغه فایل دا زه غواړم کلاوډ کې سیف کړم. راځم چیرته؟ فایل ته راځم، فایل ته چې راغلم څه چل کوم؟ شیر باندې مې کلیک کړو او شیر وت پیپل او سیف ټو کلاوډ مې انتخاب کړو. او دلته دا پی سي دا شان به نه انتخابوي. صحیح شو، دلته بس انتخابوي ون ډرایو به انتخابوي. ګوره ون ډرایو دا یو پروډکټ دی، یو تولید دی د مایکروسافټ کمپنۍ چې دی کې به ته ځان ته اکاونټ لري. یعنی مایکروسافټ کمپنۍ لکه مونږ چې فیسبوک کې اکاونټ جوړو، جیمیل کې اکاونټ جوړو، دغسې مایکروسافټ کم آؤټلوک شدی یو بل پروګرام دی، یو تولید دی د مایکروسافټ کمپنۍ. هغه کې به اکاونټ جوړې، بیا دغه طریق نه ته کولی شي یو 15 جی بی پورې فضا کې سپیس ځان ته واخلې. اوس ماته دقیق معلومات نشته چې دا 15 جی بی دی که زیات دی. زه څه چل کوم؟ دلته راځم ګوګل خلاصومه، ګوګل کې پوښتنه کوم، ګوګل نه لیکم ون ډرایو، ون ډرایو سټوریج فری سټوریج لیکم، ون ډرایو فری سټوریج اوکے کلک کوم. تقریبا 15 جی بی پورې پورې 15 جی بی پورې مونږ کولی شو په کلاوډ کې خپل معلومات سیو کړو. 15 جی بی خو ډېر شی دی. اوس مثلا زما سی وی دا، زما تحصیلي اسنادونه دي، دا شین ټول زه په کلاوډ کې سیو کوم. آینده کې کوم چې ماته ضرورت کېږي کمپیوټر ځنه ایمیل خلاصوم ما کنه ډاونلوډ کوم، نو څه کوم دا فایل زه سیو کوم. راځم ون ډرایو مې انتخاب کوم. ما ته وایي ون ډرایو کې تا دوه فولډر جوړ کړی، یو ډاکومنټ په نامه فولډر دی، یو پرسنل په نامه. کوم ځای کې سیو کړي؟ تر څو دې ډاکومنټ کې صحیح ده دې کې سیو کوم. ښه، دا چې کلک کوم اوس ګوره کنیکټ کېږي انټرنیټ سره. او انټرنیټ ګور چې ستا کنیکټ دی کنه دی کنیکټ صحیح ده، ستا وصل کوي هلته. ګور ون ډرایو ماته دا د خلاص شو، ماته وایي خدای نه مخکې تا دوه فایل سیف کړي، دا ګور دا د شین سیف کړي. ورته دغه هم سیف کوم، د چا په نام باندې؟ د خپل نام باندې سیف کوم. دا هم سیف کوم. فکر وکړه چې دا زما تحصیلي اسنادونه دي، دا هم سیف کوم. چې اوس زما کمپیوټر هم څوک پټ کړي نه، دا ټول شان د هارد ډیسک مو سوزي، دا معلومات زما په انټرنیټ کې فضا کې ساتل دي، څوک یې ګوتې نشي وهاله. اوس دا مې بند کړ. فکر وکړ چې زه لاړم دوبۍ ته، لاړم د مثال په تور باندې دوبۍ ته لاړم، هلته دا فایل ماته ضرورت شو. ما ته چا زنګ وهو دا فلاني کس نمبر ما ته راکا، یا دا تحصیلي اسناد ما سره شریک کړه. نو زه لاړم ایکسل خلاص کو، اخو ماته معلومات شته چې ما فضا کې سیف کړی. صحیح شو، فارمټ چی دی؟ ایکسل پروګرام دی. نو څه کوم؟ دلته راځم اوپن مې چې واغستو،
وپن کی نہ د سپیسی انتخاب ہم نہ د پلیس انتخاب ہم نہ براوز انتخاب ہم لشی انتخاب ہم ون ڈرائیو ون ڈرائیو کلک کو گور ماتے ون ڈرائیو کی کم سے کی سیف کڑی دی ڈاکومنٹ کی پکچر کی کرے نور تم ڈاکومنٹ کی دی ڈاکومنٹ بنا کلک کر ڈاکومنٹ کی گور دامخ کی سیف نو وہ سے پیدا کرتا ہے دا سیف گور سٹوڈنٹ رجسٹریشن فارم دی کنا دی او البت دی تم توجہ سے شدا بھی ہے انٹرنیٹ نہ کار کی صحیح شو پر کلک کر ڈائریک ہاں فائلز تا مخلے خلاصی خود دے پارا شرط چھی دی انٹرنیٹ دے اس گور کسے انٹرنیٹ پہ بند کم اے دا انٹرنیٹ پہ بند دا کار نہ کی دن بند کنٹرول ڈبلیو بنے کلک کو لاڑم فائل تا فائل تا لاڑم اوپن بنے کلک کو جو تم چ ون ڈرائیو خلاصو ما ون ڈرائیو کی چھ انتخاب گور نو انٹرنیٹ کنیکشن اول دا معلومات ما ترا صحیح شو دل دا ڈاکومنٹ بنے کلک کم دا خانی پراتے دی پکی سیف کڑی دیکھو مقصد چھ پرے بند کلک کما خلاص کو خوس دا یو پر کنیکٹ شوی د کچیر بل کمپیوټر کې دا کارته وکي نه کیده او معلومات مې تر کې چې ستا انټرنیټ کنیکشن نشته لري دا دی یو خبره اغه نه لاندې بل خبره چې د شیر کې مونږ سره لیکلي په نوم د ایمیل کچیر غواړي دغه فایل د ایمیل د طریق نه چا سره شریک کړي څنګه شریک کړي دا شین تاسو کې اکسل درسونه کتلې اکسل کې درسونه کې څو دا شین درس نه ورکړي خو بیا تاسو ګور دې لپاره بیا ضروري شین څو شین دي دوه شی ضروري یو درې شین ضروري دي اول خبردار چې ستا کمپیوټر کې انټرنیټ وسی او صحیح شو دویم خبردار چې تاسو را اوټلوک پروګرام خلاص وسی اوټلوک پروګرام دا اوټلوک پروګرام دا ګور مونږ د ایمیلونو د ارتباط نیولو په خاطر باندې د اوټلوک څخه استفاده کو دا هم لکه د ورډ او اکسل غوندې د مایکروسافټ کمپنی یو پروګرام دی دا د ایمیل کمیونیکیشن د لپاره استعمالي یعنی که چیرته غواړی د خپل ادارې نه د بل ادارې سره د ایمیل له طریق نه ارتباط ونیسي معلومات شریک کړي راپور وړاندې کړي دا د آوټلوک پروګرام د لپاره استعمالو صحیح شو خلک چې ایمیل هم استعمالوي نور شیان هم استعمالوي خو دا رسمي دی هغه غیر رسمي شیان دي رسمي اداراتو کې چې تاسو کار کوئ جیمیل شیان دا قانونا اجازه نشته چې د استعمال کړي باید آوټلوک څخه استفاده وکړي نو ستاسو کمپیوټر کې به دا موسي انسټال موسي او تنظیم موسي ګور دا اوس تنظیم دی کې ما خپل ایمیل تنظیم کړی دی دا ګور آی ٹی په نامه باندې ایمیل لمه تنظیم کړی دی صحیح ده نو زه څه چل کوم دا شان پوره دی راځم دلته زه ورته چیرې ما سره دلته یو فایل دی دغه فایل زه غواړم یو وزارت سره شریک کړم مثلا وزارت مالی دا فایل ما نه غوښته وای بودیجه مونږ سره شریک کړئ تاسو او دا چې شریکه راځم چې تفایل ترازم د سم کې چې اوټلوک خلاص کې اوټلوک نه شریکه خو مشکل نشته اکسل پروګرام نه کار مونږ کولای شي څنګه کې فایل تراغلم چې تراغلم شیر تراغلم شیر کې ایمیل باندې م کلک کړم سند از اٹچمنت دا زلیګم چاته لګي په شکل دا ټچ ټچ یو نو د فایل دی مثلا دا فایل چې چاته لګي از اٹچمنت لګل کی لکه ګوري د څه فکر وکي دا ایمیل چې دی دا بل ایمیل دی اوټلوک صحیح ده دا ایمیل چې دی د دې تاریخ نه زه غواړم دا بل چاته ولګم نو راځم څه کوم پرې باندې کلیک سند از اٹچمنت چې پرې کلیک وکي تاسو ډایرکټ تاسو سو ګوري مونږ ته اوټلوک پروګرام خلاصي کی خلاص شو خلاص نشو نو ځکه ما تاسو ته ویل چې تاسو کمپیوټر کې باید اوټلوک پروګرام تنظیم شوی انسټال خو باید اوسی تنظیم باید اوسی نو ګوره ما ته وایي دغه فایل دی اټچ شو سره اټچ معنی یو ځای شو سره فایل سره یو ځای شو د فایل سبجیکټ شي د خپل هغه سره سټوډنټ انفورمیشن زه تم چې نه دا نه دی موضوع چی دی لیکم چې انټر کانټیننټل مثال کوم هوټل کابل انوال بجټ دا مې ته ولیکو فور د ایئر 2000 سری اشکال لپاره موږ بودیجه جوړ کړه دا هم جوړ کړی دا سپیلنګ چې کوم ځای کې اشتباه دا به جوړ کړه انوال موږ څه کړی دی کابل موږ څه ویل کوم دا دی ها دا چا ته لګي ماته وای تو چا ته لګي زه دې خپل شخصي ایمیل ادرس لیکم مثلا زه لیکم تم چې دا isafzada@gmail.com زه که د فکر وکړم چې دا کس په وزارت مالیه کې نه استي دا ایمیل چې تا ولي صحیح شو یا لیکم چې مثلا او بخیر یا سچل کوم او امدا مرتولیک isafzada@gmail.com مرتولیک او قبل څو غواړي کاپی کې ونی سي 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 معنا کاربن کاپی هغه ته دلته کول شي بیا دلته چې کوم کس ونیو دې تم زی دې تم یو کاپی دلته هم کول شي ولیک مثلا ګور هغه مې ولیکو دا مې مرتولیکو بل ایمیل دم په کار بل کس تم لګي دې تم لګم نظر تم چم دا یو کس صحیح دا یو مثال لمن کار کو نور لاندې چې لیکي هو لیکم ورته چې مثلا لیکم ډیر صاحب زاده د مثال بتاو ما آی هوپ تاسو په فارسی باندې ولیکئ دس از په انګلیسي لیکم چې انګلیسي میز د شل اگزر تاسو آی هوپ دس ایمیل فاینس یو ویل
ګرانه صاحب زده هیله لرم چې تاسو د دې ایمیل تر رسیدو یا تر لاسه کولو روغ او جوړ استئ په پښتو یا فارسی کې صحیح ده لیکم چې از پر از ما کیبورډ لک لک شوی دی پی نه کوي کار بکي از پر یور ریکوست اټاچ پلیز کایندلی هاف دغه نوم ته اخلم دلته پیسټ کوم فور یور ریویو بیا لیکم بیسټ ریګارډ صحیح شو لیکم چې آی ټی ډیپارټمنټ دا مې ولیکم نوم شیان شیان لیک ولیکم نو دلته ما ورته ولیکم ولې د ستاسو د درخواست په اساس باندې مهرباني وکړئ د انټرکانټینینټل د 2024 کال د بودیجې فایل ترلاسه کړئ لاندې مې ورته ولیکو با احترام آی ټی ډیپارټمنټ صحیح شو ان تاسو چې ایمیل کوئ داسې منظم متن به ورسره اضافه کوئ که متن ونه لیکئ یا سړی درباندې خاندي وي دا ته بند پریشان نه پوهېدل چې متن نه دي لیکلی نو څه چل ما وکړو ګوره هغه نه وروسته سنډ مې کړئ ګوره هلته مې چې کلیک وکړو چاته لیږي ایمیل به ولیکئ موضوع به ورته مشخصه کړئ فایل سره خپله راځي او لاندې ایمیل کې باډی ته باډی وایي دې ته باډی باډی کې به یو منظم شی ولیکئ پښتو فارسی دا شان مهمه نه درشي چې دې خو ویلې کو خالی فایل باندې لګي ګوره چې دا به خېل سړی کم راځي سند باندې کلیک کړ اوس به دا کستا ایمیل ولیکل او تاسو څنګه پېګ ولیکل شو اول خو اوټلوک خلاص کې تاسو اوټلوک تر شو ګوره چې کچیر اوټ باکس کې دلته چې پاتې پترو سره پرې معنی تر سند تلې ګوره دا اوټ باکس کې شتري تر سند نه تلې ګوره دا روان دي زیوس دې ځنه چې ختم شو پدې تاسو پوښښ چې دا ایمیل دې یو تر کې نه لا نو ماته وي ګوره د کیسه مشکل لستا ایمیل کې مونږ ونښو کول دا ولیکو ورین تروس نه دتله ځکه انټرنیټ باندې پدې کې انټرنیټ شته نشته دی نو زه سوشل کوم د انټرنیټ بیرته وصل کوم ورسره دل تراغلم خوش مول سي پام وته کنه مونږ به نو انټرنیټ وصل شو ګور د خپل لیکل کی ها دلته څه کوم یور دا ریفرش کوم ریفرش باندې کلیک کسم ریسیو نو دا اوس خپل څه شي ګور سندینګ میسج ون اف ون وستا یو میسج پاتې دی مونږ لګیا شو هغه باندې کار کو دا ولي ګدتا سیستم کې زمو مشکل نشته ریکا دا انټرنیټ کله ضعیف شي کله تیز دا سولې ګرځو نو دا د تاسو کته چې فایل زمو غوښه شو ولې ګرځو دلته ګور اوټ باکس نوم څه شو ختم شو کله کله تاسو چې چاته ایمیل لګې دا اوټلوک د طریقې مده اضافه خبرې د ایکسل مربوط نه کیږي خو تاسو ایستا کوي که دفتر کې ناشته یو چاته ایمیل ولګ کستر زنګ وو چې ورور ماته ایمیل ولګ هغه ورور ایمیل د تر سره نه راغله نو ته بچی تر ازي راځي بل ته بغور چې اوټ باکس کې خوشي پاتې نه وي کچیر دل د چې شي پاتې نه په دې معنی سره ایمیل اکس ته تللی هغه نش پیدا کولای دغه انټرنیټ ضعیف دی کوم بل مشکل لري اوټ باکس شي پاتې په دې معنی چې تا خطر مشکل لري نو زه سوشل کوم نور دم زما څه کار مار نشته زما ته دا معلوم شي چې ما ایمیل ریسیو سند کړی دا مې کلوز کو دا مې کلوز کو اوس په دې خاطر باندې تاسو مطمئن شي چې واقعا دا ایمیل تللی اکس ته کنه زخ په لغه ایمیل خلاصومه تاسو وګورئ نو څه چل کوم راځم دلته جیمیل میں گوگل کروم میں خلاص کر دلتا کا شخصی ایمیل خلاص ہو مقبل جیمیل مولی کو زکر زمائی ایمیل پر جیمیل کی رو پڑھو دا غد زمائی ایمیل دا میں کلک کر پڑے بانے پاسورڈ ڈیلی کا مرتا انٹر میں کلک کر یا نیکس پانے کلک یا انٹر یا اوشیڈی نو دا اوس تاسو وګورئ ما ته وایي دلته ګور دا درې ایمیل نه وی راغلي دي دا یو اداره د منوم د یونسکو هغه ته چې کله بستون اعلان کی ما ته نوټیفیکیشن راځي ځکه ما ساته نام کړی ته چې کله نوی بستون اعلان نه ما ته ایمیل راځي هغه طرف نه دا اوس ګور د ګوګل دی او دلته چې ګورئ دی ځکه دا ایمیل راغلی دا اوس وګورئ ما ته وایي ته چا ایمیل لګل چان طرف نه راغلی it@intercontinentalcable.com طرف نه صحیح شو ایمیل موضوع چې د لیکلي د انټر کانټیننټل هوټل کابل انوال بجټ فور د ایئر 2020 ها متن چې لیکلي د سړي لیکلي ډیر صاحب زاده ګرانه صاحب زاده هیله لرم چې د دې ایمیل تر لاسه کولو به تاسو روغ جوړ تاسو او نور متن لیکل او داستا فایل دی مطلب هغه واغستو یعنی د ایکسل فایل نه تاسو مستقیم کولای شئ او فایل چاته ولیکئ خو البته شرط دا دی چې تاسو کمپیوټر کې او انټرنیټ او اوټلوک اوسي او اوټلوک تنظیم اوسي پکې زیاتر زینو کې چې کورسونه کې تاسو درس وي دا درس نه ورکې وي دا و انټرنیټ سرکار لري انټرنیټ سر ځکه کار لري چې دا قشای چې اوسمه تاسو ته لږه ځکه کار لري زه دا ساين اوټ کوم بیرته لري کوم دا ایمیل می باندې کو دا صحیح شو دا مې ساين اوټ کو راځم بیرته خپل ایکسل پروګرام ته نو عملی خو تاسو دا ولید ان شاء الله
بل خبر ادا چې په شیر کې ایمیل کې نور خبرې ډېرې زیاتې دي موږ سره اوس ګور دا یو کمانډ دی سنت ا لینک دا اوس کار نه کوي ولې کار نه کوي که چیرې تاسو غواړئ چې یو فایل چا سره شریک کړئ ګور دا مخکې اټچمنټ وکړه مکمل فایل مو لګو سره اوس تاسو غواړئ لینک یې ولېږئ چې هغه لینک باندې سړی کلیک کړي هغه فایل مکمل خلاص کړي خلاص شي ورته دې لپاره به تاسو څه کوئ تاسو به خپل فایل سیف کوئ په چیش کې یو لوکیشن کې یو ادرس کې یا په ون ډرایو کې یا په انټرنیټ کې یا بل ځای کې هغه به بیا لېږئ نو زه څه چل کوم ګورئ دغه فایل چې ما زه دا بندومه دا فایل دا مې بند کړو زه مه اکسل پروګرام سر نه خلاصومه چیرته زه مه د اکسل پروګرام خلاص کړی دا م بندومه راغلم فایل ته دا مې کلوز کړو بیا راځم چیرته فایل ته راځمه ګورئ فایل ته راځم سر نه اوپن ته ځمه او دا ځل ون ډرایو انتخابوم ون ډرایو نه هغه فایل ډاونلوډ کوم ځکه دا یو چیرته پروت دی که نه په انټرنیټ کې سیف دی نو دا ګوره سټوډنټ رجستریشن فارم دا مخکې موږ صف کړی و که نه ون ډرایو په دې مې کلیک کړو اوس که چیرې ته وغواړې دغه فایل په شکل د لینک چا سره شریکې دا کېږي د کمپیوټر فایل دې نه شي کولی ځکه اوس چې هغه په هر څه هغه لینک باندې کلیک کړي په درد نه خوري هغه لینک خو دلته دی انټرنیټ خو نه دی نو څه چل به کې را به شي فایل ته فایل ته چې راغلې هغه نه وروسته به بیا دلته راشي تاسو شیر ته به راشي شیر ته چې راغلې ایمیل ته به راشي ایمیل کې ګوره اوس دا کار کوي که نه مخکې کار نه کوله اوس کار کوي نو راځم سینډ ا لینک باندې کلیک کوم اوس تاسو وګورئ دغه فایل به زموږ ستاسو په شکل د لینک دا اوټلوک د طریق نه تاسو ته راخلاص شي او تاسو کولی شئ د چا سره شریک اوس ګورئ دغه فایل لینک رالیږلې ما ته وایي دا فایل ستا چې دی په ون ډرایو کې دی ویني ون ډرایو ډاټ لایف ډاټ کام دا نور هغه ادرس یې دی بهي نو چا ته یې لیږي دا تاسو عملي دا وګورئ زه تم دا لیږم آی صاحب زاده جی میل ډاټ کام ته لیږم دغه کس ته لیږم جی میل ډاټ کام ایمیل یې باید صحیح وسي دا اوټلک والا دا چې یو پر دی یو ایمیل استعمال کو بیا بل ځل چې لیکي اتوماتیکلی هغه خپل یو حرف چې ولیکي راځي دلته بل چاته چا سره شریکې نام دا صحیح درته نو می هم دا صحیح درته بالکل صحیح ده نور سلاند موضوع لیکي ولیکي کنه لیکي زه تم چې بالکل لاندې لیکم تم چې ډیر سر سلش میډم کچیر یو کس ته یو شی لیږي په ایمیل باندې او تا ته معلوم نه دی چې هغه کس اوس ناری نه ده او که ښځینه ده نه یې پېژني او سفارت ته یو ایمیل کوي نه پوهېږي چې اوس هلته دا څوک ناست دی کمپیوټر ته شاته دا ایمیل چا ته ځي نو دا شی به ورته لیکي صحیح شوه پلیز از ریکوېسټډ پلیز کایندلی هاف دی فایل لینک ټو ډاونلوډ یو شی ولیکي مقصد ما خو دا همدغه شی ذهن ته راغله همدې کې ولیکو صحیح شوه لاندې بیا څه بیسټ ریګارډ با احترام درشان لیکي ورته ولیکه که نه بعضې تنا ریګارډس لیکي ریګارډس مانا با احترام لاندې د خپل نوم ورته ولیکم اوس دې کس ته لیکي وو سینډ باندې کلیک کړه دا فایل به تاسو ته ولیږل شي البته لینک یې لیږل کېږي مخکې اټچمنټ مکمل فایل یې ورته لیږله اوس لینک ځي هغه ته هغه لینک باندې چې کلیک کړي لکه اوس ګوره تاسو هغه ته چې ځي اوس ګوره مثال څنګه لینک دا اوس ګوره زه ورډ پروګرام خلاصوم که نه ورډ پروګرام د خلاص لینک نه مطلب زما دا دی ګوره زه تلیکم www.google.com دا مې ولیکه که نه دا اوس لینک دی که نه دی خو چې کله زه اوس په دې باندې کلیک کړم ما ته چی خلاصیږي ګوګل خلاصیږي ګوګل خلاص شو که نه هغې ته هم دا فایل په دغه شکل باندې د لینک په شکل باندې ځي اوس دلته وګوره دلته ما ته فایل بیا د آی ټي خو ته نه راغلی دی هماغه لیکل چې ما کړی وو هماغه راغلی دلته Dear sir and madam, as requested, please kindly have the file link to download. By ehtiram, the link raghle din. Podi che click ki, che zo silta OneDrive ki link account holder am direct agama to sikhi ki. Khlasi ki zon para mission zagor. Podi me click ko. Podi me click ko. Us gor khlasi ki kana khlasi ki online da file mata. Mata wai to khpali mail address to li ka che OneDrive da khlasi pata download. Sai shpo push pare banai. نو دا هغه دویم آپشن چې څنګه تاسو کولی شئ د اکسل پروګرام یو فایل لینک چا سره شریک البته هغه فایل چې په ون ډرایو کې اوسي بل موږ سره چې په فایل کې په شیر کې په ایمیل کې سنت از پی ڈی ایف دی اوس یو کس تاسو نه پوښتنه کوي ښایي د دې او د دې په منځ کې فرق چی دی خو دې کې مزه دا فایل لیږم په دې کې مزه فایل لیږم خو البته دې کې پی ڈی ایف دی او هغه کې
فرق دا دی ورور چې دی شکل باندې تا فایل ولیکه سره اٹچمنت هغه کس خلاصولی شي تغیرات هم پکې راوستلی شي. خو پی ډی ایف چې دی ولیکه پی ډی ایف کې څوک تغیرات نشي راوستلی شي. صحیح ده؟ تا اوس یو کتاب لیکلی دی یو بل شی دی لیکلی دی، غواړي چې هغه کس پکې تغیرات نه وړي پی ډی ایف ورسره شریک. صحیح شوه. پی ډی ایف مانا پورټیبل ډاکومنټ فارمټ، دا یو نوی فارمټ دی. صحیح ده. زیاتره وخت خلک دا کوم مهم اسنادونه چې خپل لري په ورډ کې یا پکسل کې هغه به پی ډی ایف کړی، یو پی ډی ایف زر وایرس نه وي. صحیح ده. او که چا سره شریکې څوک پکې ګوتې نشي وهلی، نو زه راغلم بیا هم په دې باندې کلیک وکړو چې په دې مې کلیک کړو همدا فایل لیږي چا سره شریکې پی ډی ایف شکل باندې، بالکل همدا فایل لیږم. ګور دلته راغلی خو اټومیټیکلی خپل پی ډی ایف ته هم واړو، ګور موږ نه دي اړولی، خپله یې واړو. چا سره شریکې ته دغه کس سره شریکوم صاحب زاده سره، همدا موضوع صحیح ده. تم بالکل صحیح ده. بعضې کسان داسې لیکي، ګوره چې کله تاسو ګورئ مثلا بعضې ادارات نه تاسو ته ایمیل راځي په دې شکل باندې اف وای کا آی لیکلی، دا څه معنی لیکلی؟ ګورئ ما سره یو موضوع وه، مثلا دا ورور زموږ یو دفتر کار کوي، زه بل دفتر کار کوم. یو موضوع ده ما سره، مثلا یو چا سره شریک کړی ده، مهم موضوع ده، هغه موضوع ده ته پکار ده. صحیح ده. دیم باید په جریان کې اوسي. زه هغه موضوع ده سره شریکوم او لاندې لیکم اف وای کا آی. اف وای کا آی معنی فور یور کایند انفارمیشن، ستا د معلوماتو په خاطر باندې دا سره شریک دا به لیکي. او صحیح شوه. لاندې لیکلي با احترام او خپل نوم دی. اوس سینډ باندې کلیک کړه. دا اوس وګورئ چې بیرته ځمه جیمیل ته، دا ایمیل به هلته راغلی، خو په شکل د څه شي به راغلی؟ د پی ډی ایف. پی ډی ایف به راغلی، تر اوسه نه دی رسېدلی. لاره کې د کوټې سنګي سره راځي اوس. دا چې کله دا دی راورسېد ودیکتهدلته راغلی، راغی که رانغی پی ډی ایف په شکل باندې. اوس اکسل فایل غوندې نه دی چې هغه کې تغیرات راوړي، ځان مړ کې دی کې تغیرات نه شي راوستلی. اکسل فایل دی هغه کولی شي کنورټ کې ورډ پروګرام ته، خو په دغه کې تغیرات نه شي راوستلی. نو دا هغه دویم آپشن دی چې از پی ډی ایف که چیرې ته وغواړې یو فایل چا سره شریک کړي. بل ایمیل کې مونږ سره لیکلي دي ایکس پی ایس، دا یو بل فارمیټ دی لکه پی ډی ایف غوندې. غواړې دې فارمیټ کې ولیږي، پرې باندې کلیک کړه، ډایرکټ مستقیم په همدا فارمیټ کې ځي. صحیح شوه. بل که فاکس غوندې لیږي، مخکې اوس هم شته دا فاکس سیستم که ستا په یاد دی. صحیح شوه. دغه اسناد دي مثلا فاکس باندې چاته لیږي. صحیح شوه. انټرنیټ فاکس باندې. نو په دې کلیک دا سیستم خو زموږ سره نشته، خو بیا هم که غواړې په دې باندې کلیک کړه، چې هغه سره انټرنیټ فاکس سیستم موجود اوسي، هغه کولی شي. صحیح شوه. نو دا موږ سره د ایمیل آپشن دلته. او بل ایکسپورټ دی. ایکسپورټ هم ډېر مهم آپشن دی. ایکسپورټ څه کار کوي؟ ما ته یو کس ویل، ورور دغه فایل دی ما سره د، خو زه پرې نه پوهېږم چې دا څنګه پی ډی ایف ته واړوم. دا ما ته پی ډی ایف ته واړوه، هر څوک پکې تغیرات راوړي. اوس ما یو نوټ جوړ کړی دی، یا د کمپیوټر ابتدایي نوټ دی. زیاتره کسان په واټساپ باندې میسج کوي، استاد هغه نوټ مونږ ته ولېږم، هغه ما پی ډی ایف تړولی، هر چا سره شریکوم. که ورډ کې نه شریکوم سره، کېدای شي تغیرات پکې راوړي، ګوتې وایي زما په نامه هغه کې چې دا پلان شوی. صحیح شوه. پی ډی ایف کې مې هغه کړی دی. نو دا اوس که ته غواړې پی ډی ایف کې سیو کې، ګور څو طریقې دي. یوه طریقه دا ده چې راشي فایل ته، سیو ته. سیو ته چې راغلی، کوم ځای کې سیو کې، براوزر ته انتخابوم، ورته ډیسکټاپ کې سیو کوم. ګورې راغلم دلته، ډیسکټاپ مې ورته انتخاب کړ. ډیسکټاپ چې انتخاب کړم، دې نوم باندې صحیح ده، ورته هم بالکل همدې نوم باندې سیو کوم. ښه، په کوم فارمټ کې سیو کې؟ سیو اس ټایپ. سیو اس ټایپ دلته به راشي، پی ډی ایف ورته انتخاب. پی ډی ایف شته. ګورې ایکس پی ایس هم وکړه غلطه، هغه ځای کې هغه فارمټ هم شته، دا فارمټ هم شته، زه تم دغه فارمټ کې سیو کوم. ښه ښه صحیح ده. فقط سیو باندې کلیک کړه. سیو باندې چې کلیک وکړه، دا پی ډی ایف ته واوښته. څنګه پوهېږي پی ډی ایف ته واوښته؟ راځه ډیسکټاپ ته وګوره. دلته یو فایل به د پی ډی ایف په نامه راغلی، لیکن دا فایل ستا پی ډی ایف دی. دا ګوره چې کلیک کړه، ته لیکي ټایپ فایل، پی ډی ایف دی که نه دی؟ دا اوس چا دا فارمټ یې بدل کړی دی. زه څه چل کوم، راځم رایټ کلیک ته، اوپن وید ته ځم، ورته دا ما سره په پی ډی ایف فارمټ کې خلاص کړه. وګوره دا اوس پی ډی ایف کې خلاصېږي که نه خلاصېږي؟ پی ډی ایف کې خلاص. صحیح شوه. پوه شي په خبر باندې. نو په دې شکل تاسو کولی شئ چې یو فایل پی ډی ایف کې سیو کړئ، یوه طریقه. او بل طریقه دا ده چې تاسو څه چلو کوي، لاړ به شئ فایل ته، چلاړلی فایل کې به ایکسپورټ واخلئ. ایکسپورټ هم چې واخسته، ګور دلته چیرې کړي، کریټ پی ډی ایف یا ایکس پی ایس ډاکومنټ. دلته کریټ باندې کلیک کړه، هماغه پخوانۍ خبرې بیا راځي. چیرته سیو کړه؟ ډیسکټاپ کې سیو کوم، همدې نوم باندې. هو، دلته ضرورت نشته چې ته ورته فارمټ انتخاب کړې، خپل انتخاب کېږي. نوم شایان صرف ځای بدل کړه،
او پبلش باندې کلک کړه اوس وګوره دا فایل بس تاسو پی ڈی ایف کې سب شوی ډیسکټاپ تر شو ګوره دا راغلی دی دا اوس کېدای شي بس سوال کسان ته ذهن کې سوال پیدا شي استاذ دا ولې د ورډ آیکن چې راځي ورسره پی ڈی ایف دا چا آپشن کې ګوتې وهلې زه څه کوم دا بیرته جوړوم دلته راځم دې کې پی ڈی ایف ورته انتخاب کو او دا آپشن ورته انتخاب کو آلویز یوز دس ایپ ټو اوپن پی ڈی ایف فایل اوس وګوره پی ڈی ایف ته واوښته که نه اوس پی ڈی ایف ته واوښته اوس ډایرکټ ته کلک کړئ پی ڈی ایف ته واوړي او که مخکې دې کلک کولی ورډ کې خلاصېدل نو مطلب هم واخېستو دا طریقه هم ده او بل داسې هم کولی شي چې مثلا سیف دم کولی شي سیف وزن هم کولی شي دیزین هم کولی شي او بل ایکسپورټ کې مونږ سره چینج فایل ټایپ دی چینج فایل ټایپ څه کار کوي اوس دغه آفس پروګرام چې اوس زه استعمالوم 2021 ورژن دی که نه دی صحیح ده دغه فایل ستاسو خوښ شو ته وایي چې استاذ دا فایل مت راکړه زه کمپیوټر کې خپل کمپیوټر کې ورباندې کار کوم خو هلته تا سره 2013 درې آفس دی یا 13 آفس دی دا که تلته استعمالوي خلاصې نه خلاصېږي مشکلات پیدا کوي نو څه چل به کړي دا فایل به دیږي نه ټایپ به بدل کړي فارمټ به بدل کړي هغه فارمټ چې تا سره هلته موجود دی نو زه راځم دلته راغلم دلته چې راغله ګوره ما ته وایي کوم فارمټ کې 2003 فارمټ کې سیف کړي ټمپلیټ په شکل باندې سیف کړي کوم شکل باندې یا نوٹ پیڈ ٹیکسٹ پر شکل فارمیٹ کے سیو کے ضرورت ہم چینو 2003 فارمیٹ کے پدے وقت لیکن کے اور بیا بروسا سیو از انتخاب کی سیو از سید انتخاب کو دل تو زگور اخبال فارمیٹ انتخاب شوئے کنا دیں پو ڈسٹاپ کے مدار سیو کو اس دافل چھتے ہوئی سے اخبال دفتر کی دی اخبال کمپیوٹر کی خلاص کی خلاصی خب طبیعت پر آتے سر او کغواڑی پی ڈی ایف وانے سیف کی دیزی نم کولے چی رازا گورا ایکسپورٹ تا چراغ لے چینج فائل ٹاپ تا چراغ لے دل دا شانو کی مثلا وربوک دا انتخاب کو دا شانو کی نور گوتی مو آ دیزی کی صحیح شو دلته ګوره دا به ورته اخلي سیو از انادر فایل ټایپ ورته دا شیان مې نه دي پکار دغه به اخلم ورته او بیا سیو از ورته وایي سیو از چې دوی له کوم فارمټ کې سیو کړي ورته ورور پی ڈی ایف کې سیو کوم بیا یو کس سره سوال پیدا کیږي ښه استاد زه غواړم چې دا فایل زه سیو کوم پی ڈی ایف کې خو دې کې 15 ورقه دي 15 ورقه ماته پکار نه دي یو ورقه مې پکار ده دا اوله ورقه دي پی ڈی ایف شنو چا سره زنه شریکو اوس د ستنه شي کول ایکسل پروګرام ته لاړ شي دا ټول نو ډیلیټ کې وغه پرې نو څه چل وکړ دلته ګوري کې تاسو په دې ته آپشن دی موږ سره پنوم د آپشن آپشن ته چراغ لې اې دلته ګوري یو برشت پنوم د آپشن آپشن ورته ورته ورور ما ته پیجز رنج ال پیج نه دی پکار پی ڈی ایف ته زنه اړوم څنګه کې صرف د غوالې نه وخت تر غوالې پورې دا ورخ ما ته پی ڈی ایف نور پرې ده انو کس معلومات به دا کس سره شریک نشي اوکی کلیک او بیا سیف یس انتخاب کا اوس تاسو سو ګورئ دا مینیمایز کی راشي دا ګورو پی ڈی ایف تر غلې ده کنه او چې پدې کلیک وکړ تاسو سره به سو ورخې دوه ورخې او ورخې 15 ورخې او ورخې شوی مخکې 15 ورخې زمونږه طلب مو غوښته ان تاسو خپل په طبيعت باندې دا کارم کولای شئ مشخصه ورقه کسته به کار نه پی ڈی ایف کا نور نو دې دې پاتې نو دا زمونږ استاد سودنن ورزي درس